اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زو ویسی میاسون صدر عمران الله خبر کوما اول د لطیف لالا ډیر شکریا دا کوما چې په دې لن تنگ وخت کې مونږ لراغه او زمونږ نه سوالات کوي لالا د الیکشن کولو خو تا ته زو وضاحت نشم کولی ځکه نشم کوي چې زمونږ حکومت او زمونږ کوم مشران دي نو هغوی لا اوس هم په هغې کشمکش کې پراته دي چې یاره کله وی بیټ در کوو او کله وی اخلوی در نه نو یاره الیکشن کیدی شي چې وشي او کیدی شي چې پونسپون شي او جی پی ټی آی کمپین مونږ ته آزاد دی او مونږ لګیا یو جی نه جی بالکل رکاوټ نشته جی بالکل خپل کمپین کوو کور په کور باندې ګرځو او خپل کمپین کوو جی داسې چل دی زمونږ خو لاول درته د خپل کنډیډیټو لږ وضاحت کوم چې احتشام به ولاړ دی د هغه بیګ نښه ده او زمونږ ان اکیس نه مجاهد خان ولاړ دی دا کمتره نښه ده خو مونږ د پی ټی آی ورکر چې دی ټیګر چې دی دا ټول په یو پیج یو او مونږ به انشاءالله احتشام او مجاهد خان دا په آزادو راځي خو مونږ به کامیابو ځکه چې د پی ټی آی ورکر ټول د پی ټی آی د عمران خان صاحب پسې ولاړ دی او دا د خان صاحب سپایان دی او دا نخې مونږ اوسو د بیټ په ځای استعمالو نو مونږ ته څه کمی به محسوسو خو دا کمی نخې به انشاءالله مونږ د خلکو زړونو ته کوزو کوتره او بیگ جی دې لپاره سر جی زمونږ دا دغه دی چې مونږ به انشاءالله د ځان سره بیګونه اخیستي دي او کوترې په اوږو ګرځو دا مونږ کوڅه په کوڅه زنانو ته هم لیږو او نارینه ته هم جوماتونو په جوماتونو لیږو چې زمونږ یو نښه کوتره ده چې دا مجاهد خان نښه ده ان اکیس نه او دویمه بیگ دی د احتشام ایډوکیټ صاحب نښه ده نو مونږ د دغې بیګونو او کوترو په واسطه باندې مونږ د خلکو دماغو ته د بیټ په ځای باندې دا کوتره او بیگ به انشاءالله مونږ د خلکو دماغ زړونو ته کوزو سرجی خان صاحب که په دې وخت کې په جیل کې دی خو د خلکو پړونو کې بار دی د خلکو پړونو کې پروت دی او که خان صاحب راووته نو انشاءالله د ړونو نه به بار راوځي او ډیر بهترین کار به وشي الله دې زنګ خان صاحب له رخایي ورکړي سرجی دا یوه پراپیګنډه ده لکه مونږ به دا وایو چې یا به مولا یاد کړو پیپل پارټي به یاد کړو یا به نون یاد کړو د هغوی پار میټینګ کې دا وضاحت کوي چې پارټي ختمه ده خو پارټي د هغې نه نور هم په حروج کې راغلې ده انشاءالله لوی واړه زنانه مولیان دا ټول داسې یو حل جوړ دی زه خپله باندې ګرځم زه کمپین هم کوم او د خلکو سره ملاقاتونه هم کوم نو ما ډېر ولیدل چې دا نیشنل پارټۍ خلک مونږ ته وایي چې ملګري ووټ په ستاسو وي زما کره لس کارډونه دي زما سره شل کارډونه دي د خپل کورو که ته اوس غواړم در کوو او کو په الیکشن په ورځ یې غواړې در کوو نو د هغې نه مونږ ته دا ریزلټ دی جی چې انشاءالله پی ټی آی ډېره اډوانس روانه ده او دا به هم دغه شانتی وي او الله دې زموږ خان صاحب راویستي کینی دا به نور هم اډوانس شي لاول خو د اسلام پیدا ده ته وایم چې په انټرنیشنل میډ په تخریق کې خان صاحب د رسول پاک صلی الله علیه وسلم کوم وضاحت کړی دی نو دا مونږ ته یو لیډر نو کړی بیا راځو جی دنیایی ته دنیایی کې جی مونږ ته چې کوم صحت کارډ میلاو دی نو مونږ د دې خلکو ته وایو مونږ په کمپین کې خلکو ته وایو چې دا نور خلک راشي نو تاسو پسې دا خپل شناختی کارډ روباسئ چې په دې کې خان صاحب لس لکه روپۍ غریب سړي له ورکړی وی د دې نه هغه لس لکه روپۍ چا ایستې دي نو هغه دې خلکو ته پته ده چې هغه د نورو پاټو په اتفاق او هغه کم چې پی ډی ایم جوړو زمونږ د دې غریب د شناختی کارډ نه هغه لس لکه روپۍ دوی اخیستي نو جی د دې نږدې جواب دله دا در کومه کله چې پیرون پیدا شو نو الله پاک ولا موسی پیدا کړی دی خان صاحب د ټولو پاټولا کو هغه پاټه دی کو انګریزان دی او کو يهوديان دی نو دا الله پاک مونږ له موسی را کړی دا داسې لیډر دی چې دا بیا ګوره کوم ته میلاو شي او ان شاء الله د پاټو د پاره خو دا پیرونان دی جی دا نور پاټو والا او الله پاک مونږ له موسی را کړی نو ان شاء الله مونږ ته ملرو موسی السلام سلام له الله پاک بری ورکړو د ان 21 مجاهد خان دا د مجاهد خان تصویر به تاسو وینئ جی د ده دا کوتره نښه ده او ان شاء الله په دې میډیا باندې هم درته ښیو دا زمونږ د ان د 61 ایم پی اے احتشام صاحب ولاړ دی د ده ان بیگ نښه ده تاسو یې په تصویر کې وینئ ان شاء الله دا زمونږ نښې دي او دا به مونږ د خلکو دماغو ته په میډیا هم رسو او په هر څه او خان صاحب به پکې اینې دا زمونږ یو شوت لیډر دی یو مجاهد دی یو مجاهد دی جی او الله دې جمدی لري او الله دې د جیل نه رابر کی خان صاحب دا لاندې چې کومې مجاهد خان دی یا احتشام بای دی
د مجاهد خان کوتره نخه ده او د احتشام به بیگ نخه ده دا د خان صاحب سپایان دي مونږه غا سپای چې وته مونږه غوږی او دا جنگ چې دی دا ټول د حقيقي ازادې په سر روان دي ظلم کا بدلا اوټ سے